کریم اما پاس فوج باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دا ان شاء الله مرده غریب پر ټول زندگی خاور کړی دا دی غریب عوام سره ځای ان شاء الله اترمر په دو خدمت کو ان شاء الله چې څور زمنا ان شاء الله مټر دا لا سره یت کړا چې ما زندگی زندہ باد زندہ باد ان تاسو خپل پوي شو کا چا وا مجبور مړه کو دا غریب په پیاد وته غریب خاص وو دې خواهش باندې وته که څنګه جی بالکل ټیک غریبان خدمت جاری میں اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پاکیقت منوا کی شیر نورنگ صاحب جناب احسان اللہ صاحب وکی دے قوم خدمت کرائے دا امرے زڑ تائید سر دول تائید کو چ دے واقعی دلتا دے خاص کر خوار غریبانو مسکینانو دے دا تائید کول ول چوک نول واحد شیر نورنگ دا چ پ میدان بدے خاص کر پ ورا ضلع لکی مروت بندے یو دا واحد سڑائے دا چې د خپل مروت او خوار غریبانو او مسکینانو چې کوم دغه خدمت ته پر همیش دی تړلې ده ولادت ته تاسو استقامت ورکی الله دې صحت ورکی د خپل قوم خدمت پر خو نور کسان خو مو ډیر ویل دي حقیقت باندې چې تاسو یې چنن په ډنډه په سر واغلې د خوار غریبانو په سیو پر روډ باندې پروي خو دې پښتنه ولې سوک نشتا واحد د احسان الله بای بو چې دلته بچا ته غړی ته خالی شو ورکی دلا به د احسان بای په علاقې باندې کوم ده په میدان باندې دی او ته موجود و انن چې به نور مو کوم پاس کړی دي هغه تاسو په میدان ولیدل چې د لړې او په سی ډنډې واخیستلې خوار غریبانو په سی ډنډې خو دې میدان باندې چې کوم د پروډ باندې دته دفاع کول ول چې کوم د غریبانو ول چوک نول واحد احسان بای وو خو ټیک ته یو چې منده په دې غریب صحت غسلو خو شکر الحمدلله پاک صحت به ورک او موږ دې بھرپور دې ان شاء الله مارکیټونو ول چوره ماشاله د مرګری دي خوار غریبان ان شاء الله د مرګری موږ بھرپور تایید کو او ان شاء الله کا خدای خوش او خیر وو چې ان شاء الله په د نورنګ به میر دوي شیر نورنګ به ان شاء الله شیر نورنګ شیر نورنګ شیر نورنګ د عوامو ته ما درخواسته چې چومره پر د میډیا چلیږي بیا مدا پیلا چې واحد دای احسان الله بای شیر نورنګ دا چې د خوار غریب مسکین دی پره همیش په میدان دا ولاړوي چې چومره د میډیا چلیږي موږ دا درخواست ټول عوام ته دا چې د وری احسان بای چې کوم دا تاسو میدان ته بیا راولو چې څنګه سن 2000 چې سن 1900 یعنی 2005 چې خدمتونه ادا کړی ان شاء الله موږ به دای بیا غسه توکول ورو ده نه چې دای به د عوامو خدمت کوي ان شاء الله شکر الحمدلله.